بنوڅي پلو د خوست په ښار کې پیژندل شوی خوراک. که په خوست کې یې نو خامخا به مو د بنوڅي پلو خوړلی او یا هم نوم اورېدلی وي. کلونه کېږي چې د کوزې پښتونخوا له بنو سیمې د راوښتې کورنۍ غړي په خوست ښار مرکزي چوک کې پخې کړي نرۍ وریژې خرڅوي چې د ښه خوند او ذایقې له برکته د ځانګړي شهرت څخه برخمنې دي او بنوڅي پلو یې بولي. بنوڅي پلو چې څومره خوندور دی هومره یې تیارول سخت او د ډېرو کسانو د خوریو نتیجه ده. اوس د ورځې 12 بجې دي. د پلو د تیارۍ لپاره هر کارګر خپله برخه خواري کوي او ورسپارل شوي دنده سرته رسوي. نسیم الله د بنوڅي پلو د تیارولو په طریقه راته غږېږي. دا مونږ اول چې کله دیګ پرېمینځي هغې نه وروسته غوړیو ته واچو. غوړۍ نه وروسته بیا چې غوړي کله ګرم شي هغې نه وروسته بیا پیاز چې کله ورته واچو دا پیاز سره وو د رنګ دپاره دا خو چې سپین پاتې شي هلته بیا وریجې رنګ بدلوي نو دې په خاطر باندې دا پیاز مونږ خپله دا یو طریقه غواړي. هغې نه وروسته بیا چې کله پیاز ته جوړ شي او هغې نه وروسته بیا بانجان چې ورته هغه کو هغه ور واچو. بانجانو سره بیا اوږه او مرچکي دا شیان او د هغې نه وروسته بیا دا لړو مثال تر هغه وخت پورې چې کله دا ښه جوړ شي 1.5 ساعت 2 ساعته نه سي. یاد خوراک که د خپلو ډېرو پیرودونکو له امله ګنګوسې هم له ځان سره لرلې او د ځینو کسانو په باور چې د بنوڅي پلو تیاروونکي له اپینو یا هم دې ته ورته نورو نشهیي موادو نه استفاده کوي. همدا لامل دی چې له یو ځل خوراک وروسته پیرودونکي خپله د ځان په لور ورکش کوي. خو د پلو پخوونکي اشپاز د دې اصلي لامل د خوراک کیفیت ته پوره پام بولي او وایي چې لږه ګټه کوي خو د پلو ذایقه نه خرابوي. دغه چې کومه ده دا نیوکې څوک دا نیوکې کوي او زه ورته وایم چې احمدي دې راسي دلته دې خپله وګوري چې موږ څه شی کوو څه نه کوو دی به خپله وویني هغې نه وروسته هر څه خپل نظریات دي. د شپې 2 بجې دي. د بنوڅي پلو لومړنی توکي ټول اماده دي. همدا یې وخت دی چې له څو ساعتونو انتظار وروسته د دې خوندور خوراک بوی حس او اشتها مو وپارېږي. د سهار له پیل سره سم د دیګ سره د ځمڅې د لګېدو ټکا اورېدل کېږي. د دې خوندورو خوړو مینوال د ښار له هر کونجه همدې ځای ته ځان رارسوي او د ورځې شروع د بنوڅي پلو په خوراک کوي. وریجې خو که تاسو ته پاته یې په خوست کې دا دي دې وریجې چې دي عموماً بانې وریجې په نوم نه مشهورې دي. دې وریجې ته خلک د بانې پلو یا ډېرې لرې ځایونه دی ته خلک خرڅي. حتی که تاسو دا د خوست په بعضې اطرافو کې په ډېرو ولسوالیو کې پوښتنه وکړئ چې بانې وریجې کومه دي خلک به ډېر لرې ځي نه تاسو یې دې ستر ولئ د وریجې به ته وښایي. زه همیشه دلته راځم دلته د بنوڅي په نوم وریجې په نوم مشهورې وریجې دي ډېرې خوندورې پخېږي. زما اکثریت ملګري دلته راځي ډېر خوند یې ورکوي اکثره دلته ډېر راځي. پلورونکي وایي د خوست سربیره نورو ولایتونو ته هم لږ یو ګڼ شمېر کسان یې د خوراک اخیستو ته راځي. کوبل نه خاص سردیم بلا جمعه 4 کیلو یو سړی کوبل نه سرغلا شپشم سرغلا دغه وریجې سه کوبل ته ورکوي ګردز والا سردیم یخته ورکوي لګار د سرچی ایوار ځکندریم سرغلی وو ته کیلو یخته ورکوي یغ نه سرچی جلته خال ګوري بندینه ته وری یلو ول ډلر لرنه حلب سردیم د وریجې سزا ډېر مشهور وریجې دي و په کاروبار میں خوري کوي مخنات کوي د دې پورا میر د کاروبار خوځاوي و هغه و داغه مثالي هغه ورچوي د ګرمي مثالي چې کومې دي او سامان هغه غوته چوي ځکه چې 15 کیلو وریجې چې وي 20 کیلو غوښه وته چوي. تجارت یې که هر څومره تیز روان دی خو د دوکان وران ویجاړ حالت یې د دې ځای د خوراکي ځایونو د کلتور نمایندګي کوي. کاریګر یې که هر څومره مصروف دي خو د مسافرۍ درد یې هم په زړه ساتلی.
او د پښتو لنډیو په اورېدو د خپلو زړونو غم سپکوي.